ستړي مشایي په دې هلي چې ښه وخت ولري نن موږ په خبر او نظر کې دیوم پړاو پر خبرو اترو باندې او هممهاله بیا په کابل کې پر هغه برید باندې بحث کوو چې غبرګونونه له ځان سره لري ډیری کسان حتی ډیپلوماتیکي سرچینې یا دفتر هم د برید غندیه وایي چې په داسې اساس پړاو کې چې د طالب او امریکایانو دیوم پړاو خبرې روان دي دا به د صلحې پر خبرو باندې منفي اغېز وکړي ها خواته بیا طالبان وایي چې بهرنۍ ځواکونو مهالویش تر اعلان وروسته له افغاني جهتونو سره دوی خبرې کوي وسلوالو طالبانو د قطر دفتر ویان دوحه کې اووم پړاو مذاکراتو ته په اشارې وایي کله چې له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو د وتلو مهالویش د نړیوالو شاهدانو په حضور کې اعلان شي بیا به له افغان جهتونو سره خبرې کوي خو د دوی په وینا د کابل ادارې سره به دوی د افغان حکومت په حیث باندې خبرې نه کوي په ټوله کې پر دوو مسایلو بحث کوو چې هممهاله د صلحې لپاره څخه هغه راژوندۍ شوې هیلې چې په اووم پړاو خبرو پورې تړاو لري یا اړوندېږي له بل اړخه بیا دغه ډول بریدونه نه یوازې د طالبانو له لوري بلکې د افغان حکومت او د امریکایانو له لوري د شپنیو عملیاتو د بمباریو د چینیزو عملیاتو دا څومره دغه ملي پروسه چې د ملت ستر ارمان ورسره تړل شوی ده له خنډ او ځنډ سره مخ کولی شي پر دې به بحث وکړو له ما سره په بحث کې میلمه ده ښاغلی انجینر صاحب سید رحیم ستا همداراز د فیسبوک په د خبر او نظر په پاڼه کې هم مشخصې پوښتنې وړاندې شوي دي تاسو کولی شئ چې له موږ سره د ټولنیزو پاڼو په مرسته دلته هم خپل نظرونه تبصرې او پوښتنې راسره شریکې کړئ هغه پوښتنې دا دي چې د سولې اووم پړاو خبرې به پایلې ولري او که څنګه ستاسو په نظر ستاسو نظر غواړم افغان دولت او طالبانو بین الافغانی خبرو ته څومره نږدې شوي دي او درېمه پوښتنه دا ده هم ده چې پر هغو مهمو مسایلو که طالب او امریکایي چارواکي سره هوکړې ته رسېږي جوړجاړي ته رسېږي آیا دا به د صلحې د راوستو او یا د جګړې د ختمېدو سبب شي او که نه په دې اړه ستاسو نظرونه غواړم چې د فیسبوک په پاڼه کې هم له ځان سره ولرم ستاسو ملتیا غواړم انجینر صاحب سړی مشایخ ته راغلاست سلامت اوسې خیر اوسې څومره هیلې رښتیا هم د اووم پړاو له خبرو سره تړلې دي په داسې حال کې چې بیا له دغه ډول یو پېښې سره یو بل سره موږ مخ کېدای شو چې د عامو افغانانو زړونه ماتولی شي بسم الله الرحمن الرحیم جبران صاحب تاسو ته تخنیکي همکارانو او د کابل نیوز درنو لیدونکو اورېدونکو ته سلامونه وړاندې کوم وعلیکم السلام اووم پړاو خبرې د یو تسلسل په نتیجه کې یوه پروسه ده د اتو میاشتو نه د خطر را شروع ده بل اخر اووم پړاو ته رسیدلې ده د ما په نظر دا باید په تعصب سره وایم که څه هم د سولې دپاره څه قدمونه دي چې اخیستل کېږي ولې حقیقي قدمونه نه دي حقیقي قدمونه په دې خاطر باندې نه دي چې همدا اوس ګوریا دغه سوله په تفاهم کې سوله په ګذشت کې سوله په انګیزه د هدف د سولې کې او یو د بل په تحمل باندې کې امریکایان کله چې افغانستان ته راغلل مشروعیت راتګ یې د شورا د امنیت ملل متحد نه واخیست چې موږ هلته په افغانستان کې تروریزم ځپو د مخدره موادو کښت ختموو امنیتي تړون یې د کابل د حکومت سره د افغانستان د حکومت سره امضا کړ چې خپل حضور یې د هغه امنیتي او ستراتیژیکي تړون په نتیجه کې مشروعیت ورته ورکړ دلته ضرورت یې موږ به دلته وو پایګاوې به لرو او دا به کوو هغه به کوو نو په دې اساس دغه کوم تړون چې دلته امضا شه هغه څه موادات چې په دې تړون کې و متاسفانه تر آخره پورې یو بند د هغه هم عملي نه شه د همغه روازې نه په افغانستان کې جګړه شدیده شوه د همسایه ملکونه په افغانستان کې تجاوز لاسونه اوږده شول په لسهاوو زره راکټ په افغانستان باندې فایر شوي دي ولې دوی به ویل چې دا زموږ کار نه دی دغه حمله په افغانستان باندې په امنیتي تړون کې شامل نه دي اوس د قواوو د خروج خبر چې دی د طالبانو سره مابین تشور دیده ته وګوره دغه مثلث دغه ازلاوې او رسونه یې سره وصل نه دي دا ډېر یو د بل سره فاصله لري وتل په طالبانو کې تثبیت موجودیت په د افغانستان په حکومت کې او راتګ دې په شورای امنیت ملل متحد کې تر څو چې انګیزه او فکر په واقعي توګه د سولې دپاره جوړ نه شي او هغه زی داخلي خوا چې په جګړه کې سره لګیا دي هغه د تفاهم میز ته راټول نه شي کینني یو د بل په ژبه باندې
اگه خبر څنګه چې لازمی دی اغه وانوري او ګر تصمیم ونیسي بل لار نشته این راست دقیقا او بکه او د امنیتی تر پلاسلیک پر محل باندې هم دا خبر ډیر وایل کیدل چې د زورور او کمزوري ملګرتیا سره امکانات ډیر کم شونتي ډیر کم زورور چې هر هغه څه وړي هغه منل کمزوري باندې منی او کمزوري به خپل شرایط نشي وړاندې کولای د امنیت شورا پر د پریکو پر اساس راغی افغانستان امریکا خو امریکا هغه څوک ده چې امنیت شورا او یا هم پټول کې ملګری ملتونه کنټرولوي نن بیا پرون د افغان حکومت سره د امنیتی تړون په اړه کې ناست او خبرې وکړي او نن له طالب سره کینی تاسو فکر نه کوئ چې همدغه تعریف بیا ست کوي چې کمزوري او د زورور ملګرتیا همدغه سي پایلې ګوره جنگ د افغانستان د پردیو د ګټو جنگ دی پدې کې نه د افغانستان ازادي په فکر کې نیول شوی نه د افغانستان د خلکو لپاره د خدمات ارزه ده او نه دلته چاته سکالی او تحفظ ورکول دي د جګړه پردی ده افغانان لوګی دي مواد سوختي په دغه ځای کې متاسفانه بیا هم متاسفانه په خپل افغانانو کې د دې بصیرت نشته چې د خپل ګډ کور د ساتلو لپاره ګډ فکر وکړ د اوس هم دغه مذاکرات کوم مواد چې په دې کې بحث کیږي د امریکایانو ګټې به په سیمه کې ساتل شوي وي د تروریزم په وړاندې به دلته یو دغسې قوت وجود لري چې هغه د امریکا دپاره ضرر ونشي رسولی یوه نقطه هلته ډېره مهمه ده تروریزم او تروریست دا د کوم تعریف او په کوم چوکاټ کې تاسې غواړئ ځان پرې پوه کړئ دا فرق لري تعریف دی دی تروریست هغه څوک دی چې امریکایي ګټو ته ضرر ورسوي د دوی د عینکو له لوی نو دا تروریست دی دوی داسې تعریف کړی خو هغه څوک چې که په افغانستان کې د خاورې بربادۍ سوځولو ړنګولو او د ټولو ته مضیر وي هغه تروریست نه دی ځکه ضرر یې دوی ته ډېر متصور نه دی بل یو شه چې افغانان دته باید ډېر متوجه شي او عمیق متوجه شي او د همدغه ځای نه زه ورباندې غږ کوم جهاد یوه عظیمه دوره وه کامیاب شو روسان یې ټوټې ټوټې کړل کله هم چې د روسانو وتل د افغانستان شروع شول هغه امکانات چې مجاهدینو د ځان سره لرل که د چا په یاد وي نو شلم د اپریل په اوجري کمپ کې د پاکستان هغه اکمالاتی بیس چې افغانانو ته دغه ځاینه سلا ورکول کېده حتی د سټینګر تر حده پورې هغه منفجر شو څلور سوه ارادې هینو موټر جمع هغه د پوه چې دا ټول تمام عیار سلاګانې په هغه کې وي هغه یې د بینه یوړې ولې یې د بینه یوړې امریکا خپل هدف ته ورسېده روسانو شکست وخوړ روسان د افغانستان ووتل نور د دې څه ضرورت و چې د هغه سلا د هغه مجاهد په لاس کې وي کوم چې روسانو خلاف جنګېدم پرون چې د تا په لوجستیکي او انجینرینګ بلډنګ باندې حمله وشوه ګورئ افغانانو یو وخت کې هر څوک چې دغه ځای ته به راځئ تاسو به دې ځای نه حکومت کوئ که طالب هم یه ارزو خو لري چې په دې خاوره کې حکومت وکړي دا د تا خاوره ده او ادلا تا شتمني ده هغه وسایل هغه تکنالوژي چې په آینده کې په درد خوره ده دا به د تا بینه وړي ته به په وچ ډاګ باندې ناست وې همغه اندلکي مخابرې به دې بیاوي همغه حالت لکه پخوا شل کاله مخکې دې چې درلود نو مخکې به دې اچوي هغه تکنالوژي چې کنټرول د خاورې پرې وشي د تا د رادارو پرې وشي تا هغه سیستم کوم چې د خپل نظام د چلولو دپاره استفاده ورنه کړي هغه به یې د تانه اخیستل نه صادقه وه امریکا او نه به صادقه وي که نه او د دې نه علاوه ما چې درته وایم چې زه ډېر پرې باوري نه یم موږ افغانان هغه وخت پوهیږو چې د سولې مذاکرات شروع شوي دي چې خلک د تلفاتو د مرګ میر او شدت جنګ سره مخ شي من همدغه مسایلو باندې غواړم چې اووم پړاو خبرو څومره رښتیا دغه ډول تغییر راوستی دی انجینر صاحب ستاسو مشخص نظر بل ځنه سره ولرم که اجازه راکړئ یوه اړیکه لرم میر سردار زدران صاحب موږ سره په لیکه کې دی زدران صاحب ستړي مشې مهرباني بلې بلی زدران صاحب تاسو فلیکه که هسته ایک از ما غاگ آوره ای میره بانی سه فکر کوم چه ستونزه بوسی دی افغانانو لوی غوختن هم دغه ده چی هغه ډول صلح چې زه د آرامۍ ساه پکې وباسم وم پړاو خبرې ترسره کیږي د امریکا او د طالبانو په چې پټ پټې اجنډا وي یا ښکاره اجنډا وي هلته ترسره کیږي طالب دی د امریکایي پیسو په بدل کې د امریکایي پیسو مصرف په بدل کې هلته په ډېر مجلله ښو هوټلو کې ژوند کوي
خی غذاگانی خی دودی و خی امکانات ولی جنگی ماشینی دلت هر روز افغانان وش نی. آبیا هم دی امریکایان و هر جنگی الوتکا و جنگی ماشین دلت هر روز افغانان وش نی. تغییر احساس شوی او کنه. گر از خو ده هم دغدغه زاین پرتول افغانان رو غش کنم. کم جریان چه فقط که طول افغانان شامل نوی تفتیه ده ده چنگه تفتیه ده دولتی قوه ویدی صفر یقی تا او یا هم دشپنه ی عملیاتو که چه برخه خیلی امریکایان که هدف دی دخمن وی وجن تفل کرد بگناه سر جنگه وی که وجن خزه آیا د دو ټول ټکنالوژي با وجود هغه هدف چې په نظر کې نیول کیږي د هغه هغه په اصطلاح غلط منیجمنت په دې حد کې دی چې عوام کې وژن په وردګو کې د اوس زه د هغه ځای د خلکو په استازیتوب د خبره درته کوم زما د سید آباد ولسوالۍ هغه خلک چې په سید آباد کې او د شنیس په در کې اوسي نور مهاجر شول کورونه ورنه پاتې شول هستي ورنه پاتې شوه ولې د دوارو خواهونه ملت تباکیه دوارو خواهونه دقا جنگ دی ملت پخلاف دی دا پرون یو پنجوست اطفال د مکتب شاگردان معصوم شاگردان دا چه زخمی کیگی او پوینو که لطه پت اچول کیگی دا دا چا زوی دی دا دا چا اولادی دا دا کم ملک هستی دا ما تمی دا تیفل ولی وجنه اما کور ولی رنگوه خپل تاسیساتی ولی دی باین اوڑی هر څوک چې یو هر څوک چې تا ته دهیده در کوي خود خو خپل کور واش رنګوې دی باندې وړي راشه افغان هر چیرته چې په هر لباس کې چې که په غره کې که په سما کې که په ار کې که په قطر کې افغانستان دی یو واحد کور دی دښمن دی مشترک دی په واضح الفاظو کې درته وایم سبا ته ولی دغه مذاکرات په د آخر کې په دې لیول لکه د اوس چې روان دي شروع شول د په هغه وخت کې شروع شول چې د سیمې د ملکو حساسیت په مقابل د امریکا کې زیات شو اوس یو څوک ورته پیدا کوي تر څو دغه خپله دفاع د دو په واسطه باندې وکړه خو کور به د افغان کې رنګېږي که وژل کیږي به معصوم افغان اتا تاسیسات بده به اینځي حتی سرکونه بلدوزر یې پندار کې بلدوزر لګیا دي قیر سرک په بل مخ باندې اړوي د بیا تاسو څوک جوړوي هم من نه کوم جنس بیا هم راګرزم په دغه مسایل باندې لیکتي هم چې دردون کې حالت نه پوي چې تر کله به مونږ نه پوي ګو پر دغه مسایل باندې او د عام اصلاح سر به مو پی نه خلاصيږي زدران صاحب مونږ سره پلی کې کړي زدران صاحب سړی مشه مې ربني جبران صاحب السلام علیکم تاسو ته او انجینر صاحب ساتر ته سلامونه ونه کې اله باندې کوم سلام تاسو ته سړی مشه جبران صاحب د اصل حق څوک وړي او کنه وړي د اصل حرجي هغه په دوه دلایلو یو دلیل دا چې ترامپ په تیرو انتخاباتو کې دا وعده خپل ملت ته ورکړې وه چې زه که رئیس ریاست جمهوریت ته ورسېږم زه به په افغانستان کې صلح راولم او خپله قواوې به راوباسم نو د ترامپ کامیابي او ناکامي د افغانستان په صلحه او جنګ کې ده که صلحه راشي ترامپ په دویمه دوره کې بیا کامیابي او که صلحه رانولي ترامپ به ناکام وي نو ترامپ د ځان په خاطر دا صلحه راولي یو دلیل دا دی او دویم دلیل دا دی لکه د مجاهدینو سره چې څنګه نړیوالو په مجاهدینو اعتماد پیدا کړ چې مقاومت کړی شي د روس په مقابل کې تر شټنګره پورې وسله یې ورکړه دلته په طالبانو باندې م اعتماد پیدا شو د جهانیانو اوس یې داسې وسلې ورکړي دي چې هغه د دولت سره نشته د پولیسو سره نشته د ملي اردو سره نشته حتی د شټنګر معادل شیان به هم ورکوي که دا جنګ دوام وکړي دویم علت یې دا دی نو اوس مې پوښتنه د ستار صاحب نه دا ده چې آیا په درسنۍ کې چې ځنې اعلانات خپاریږي دا د سولې خان ده او که د سولې دپاره هغه د زمینه برابرول دي آیا دا ښه کار دی او که بد کار دی چې د دولت لخوا خپاریږي ځنې اعلانات دا یوه پوښتنه دویمه پوښتنه مې دا ده چې آیا د دولت ولې مشکل جوړوي د هغه دپاره د سولې دپاره مشکل جوړوي دوه موازي ادارې جوړې کړې چې وزارت د سولې دپاره اعلان کړو کچیرته د صلح شورا څه خلک نه وو او کار یې نشه کولی ولې نه منحلوي که ښه خلک وو دویمه موازي اداره یې ولې جوړه کړه خو دا د دې دپاره چې خنډ جوړ شي مشکل جوړ شي وزارت صلح به یو څه وایي شورا یې صلح به بل څه وایي طالب وایي چې نو زه یې چا سره صلح وکړم دریمه پوښتنه مې دا ده چې طالب څنګه په حکومت باور کولی شي د
دی حکمتیار سره چې کوم تعهدات وکړه کوم یې وی عملي کړه نو څنګه طالب بیا په هغه دولت باندې باور وکړي چې د دوی سره تعهدات وکړي مننه ډېر زیات مننه کوم انشاءالله چې جناب صاحب درې وړو پوښتنو ته انشاءالله چې جواب ورکړي دا چې اعلانات دولت ستونزه جوړوي شورا شته او دولت دی حکومت د سولې په چارو کې دی حکومت دولت ایجادوي او طالبان څنګه باید باور وکړي خبر هم همدغه ده چې زه د عام افغان په توګه بیا پر طرفینو باندې څنګه باور وکړم ما ته بیا طالب ما ته افغان حکومت ما ته امریکا بیا فرق نه کوي ما ته د جنگ ختمېدل تر ټولو زیات ارزښتمند دی عام افغان په توګه نو آیا دغه لورو رښتیا هم د جنگ پر ختمېدو باندې تمرکز کړی فکر کړی کنه برعکس په جګړې کې د غوښنې برخې د اخیستلو لپاره څکه په صلح کې د غوښنې برخې د اخیستلو لپاره څکه لا جدیت نه کار اخلي که هغه امریکا ده که هغه افغان حکومت ده او که طالب ده دې باندې به هم انشاءالله انجینر صاحب خپل نظر ولري همکارانو راته د یوې لنډې وقفې اشاره کوي بیا راګرځم ستاسو ملتیا غواړم